سنگ اخکولای ده قرآن رب رالی گلای ده قرآن برکاتی کن حسیل چاچی منلای ده قرآن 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 سنگ اخکولای ده قرآن رب رالی گلای ده قرآن برکاتی کن حسیل چاچی منلای ده قرآن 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 سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين سورة الأنعام يوصل دوتسل ويختم آيات أتما سفارة ودي آياتونو كي چكم مخي تيشوه دار شروع دي وراروان دي رد دي پا شرك فعلي باندي چكم پا عربانو كي موجودو او دارنگی په نورو مشرکانو کې هم وو په تیر شو زمانو وسنیو کې چې بعضی حلال شوی سیزونه وي د چا د وجه نه په ځان باندې حرامول او یا به دې کې د عقیده ساتله چې کدا زه وخورم نو په ما باندې ټکر به راته ورسیږي او دا د پلانی په نوم دی او دا د پلانی په نوم باندې دغه شرک په عربو کې هم وو عربو به بعضی څاروي حرامول د ځانه او بعضی به حلالول نو تحلیل او تحریم خدای یوازې د الله کار دی ځکه هغه حاکم مطلق دی په کائناتو کې چې څه وغواړي او هغه کوي او چې څه یې حکم یې هغه تنفیذوي په هغه باندې په زوره څوک څه نشي کوي نو د تحلیل او د تحریم مسله هم هغه ته مفوضه ده نبی د وختې فقط بیان کوي انبیاو سره هم د تحلیل او تحریم اختیارات نشته هیڅ نبی د ځانه په چا باندې څه حلالولی شي نه حرامولی شي نو دوی به ویلی چې موږ دا ځکه کوو چې بس دا زمونږ خواخ ده او زمونږ اختیار دی نو الله د دوی په دې شرک رد کوي او دلایل ته غواړي اول خو دا خبره ده چې دا څاروي الله وایي ما پیدا کړي چې یو شی زه پیدا کړم نو بیا ته پکې بل څوک څنګه له ما سره شریک یې دا خو ظلم دی وهو الذي انشا جنات معروشات وغیر معروشات یو سل یو څلویښتم نمبر آیات کې دې خبرې ته اشاره وکړه چې دا څه دي دا خو ما پیدا کړي دي نو چې ما پیدا کړه نو د ما سره پکې بل څوک څنګه شریک یې هغه دې نران شي ځان دې پیدا کړي نو دا عقلي دلیل د پاره د رد د شرک فعلي او دا شر د دې په فصلونو کې هم و غلو دانو کې او څارو کې هم نو دا چې د غنمو دانو په رابطه باندې الله دا ذکر وکړي چې دا ارث الله پیدا کړی دي که په چتونو باندې سوار دي او که په ځمکه خوار دي او که په تنو ولاړ دي د دې دا مختلف خوندونه رنگونه او دا رنګې د دې دا یو شانتي پاڼې او ونې دا ټول د الله دی او الله رب العالمین پیدا کړی دي ولې تاسو پکې شرک کوئ نو په دې آیات کې وایي چې ومن الانعام حموله وفرشه عطف دې په ماغه انشا لکم باندې الله وایي چې څنګه مې درته دغه فصلونه را پیدا کړي دي دغه شانې مې درته څاروي پیدا کړي دي څه داسې دي چې په هغې بارې بار وړی او څه داسې دي چې هغه بار نه وړي همداسې اوار په ځمکه ګرځي د غوښې دپاره او د هغې د وړو او د شړو نه تاسې پرشونه جوړوئ الله وایي ما پیدا کړي دي د دې په خاطر چې وی خورئ کلو مما رزقکم الله که دغه فصلونه دي که میوې دي که څاروي دي دا ستاسو لپاره الله د نعمت په تور تاسو ته پیدا کړی دي چې تاسو د هغې نه فایده واخلئ په عبادت باندې قوت باندې پیدا کړئ ولا تر خطوات الشیطان په دې سیزونو کې شیطان په قدمونو پسې مه ځه د شیطان په نظر فکر او عقیده او د هغه په گفت باندې مه کوه چې هغه امر کوي چې دا حلال دی او دا حرام دی د خپلو خواهشاتو مطابق ولې هغه دشمن دی خلک د دشمن
قدم باندې قدم نه دی بلکې دشمن قدم په ګټو ولي داغه نه ځان ساتي وکتا کې غیرت یې استاد پلار سره دشمنی کړی دا استاد سره دشمنی اعلان کړی دی او داغه په گفت او داغه په وینا او داغه په وسوسه ته په فصلونو کې د ځان حراموالی راولي میوه کې راولي غلو دانو کې او سارو کې راولي ولی د دشمن سره موافقت کې دشمن نه مخالف دلته فرمایي ثمانیه ازواج دام بدل دی د حمولتن او فرشن الله پیدا کړی دی اته جوړي او یادا مفعول دی د کلو دپاره کلو مما رزقکم الله خوری هغه چې الله درکړي دی هغه اته جوړي دی ازواج دا جمع ده د زوج زوج هغه شی ته وایي چې د خپل جنس نه ملګری لري نو هغه کله په یو اطلاق کېږي کله په دواړو کې ځکه یو د بل دپاره هغه جوړوي الله د مشرکانو ته وایي دا اصل کې د مشرکانو نه یو دلیل غواړي حاصل دغه دلیل دا دی چې تاسو بعضی څاروي په ځان باندې حراموي او بعضی حلالوي نو آیا د حرمت سبب دی وجې نه دی چې دا نارینه دی نو که دا د نارینتوب سبب وي خو ټول نارینه څاروي په ځان حرام کوي دویم سبب دا دی چې د دې وجې نه حراموي چې دا ماده ده او ښځه ده مؤنث څاروي دی نو بیا خو د مؤنثیت د وجې نه ټول مؤنثات حرام کوي کنه او دریم سبب دا چې دوی په رحم کې وخت تیر کړی دی د رحم نه پیدا دی ځکه حرام دی نو رحم نه خو ټول پیدا دی بیا ټول څاروي حرام کوي نو په دې کې درې سبب دي که اول سبب وي نو ټول نارینه څاروي حرام وګڼه که د دویم سبب د ښځې والي نو ټول مؤنث او ښځه څاروي حرام کړه او که درېیم سبب دا یې چې ټول چې دوی په رحم کې وخت تیر کړی نو هغه خو نر او ښځه ټولو نر رحم کې وخت تیر کړی دغې وجې نه حرام کوي دا څه معنی چې بعضې حرام کړی او بعضې حلال د دې دلیل څه شی دی نو دا طلب د دلیل عقلي د مشرکانو خو هغوی سره خو دلیل نه و الله وایي ما پیدا کړي دي اته جوړې او یا مثلا دغه خوراک چې کوئ تاسې اته جوړې دي مشهورې من الضان اثنین د ګډو بزو نه دان ګډ ته وایي د ګډانو نه دوه جوړې دي نر او ښځه او من المازې د چیلون اثنین دوه جوړې دي نر او ښځه دواړو کې شته دوان کې عربۍ کې نر ته کبش وایي او مادې ته نعجه وایي نعجه ولیه نعجه واحده ګډه ورته وایي لکه موږ وایو ګډې او ګډه عربی کی کبش او نعجه وای و من المعز اثنین د بزون دعا نر آیت تیس وای او ماده زنانا آیت عنز وای عنز الله دا پکی پیدا کړی قل ورته وا زجن تبکی تندی مشرکان تا الذکرین حرم ام الانثین ایا نارینا د دې ګړو بزو حرام شوی د وجد نارین توبنه نارینه نو حرام بند یا مادی د دی وجنا د دوالو را حرام شوی دی چې دا مادی دی د ماده والینا اما اشتملت علیه ارحام الانثین یا د دی وجنا حرام گنی چی شامل دی په دی با سارو باندې راګی رول کړي په دی باندې اور کوالی کی رحمونو د نیندو نو که اول دلیل د نرتوب نه نو ټول نران حلال کنو دا باز حلال او حرام بکې څه دی که دویم دلیل نو ټول مادی حرام کنو د باز د بازو دسنس نه څنګه کې او کچی ته دا خبره چې د مور رحم کې وخت تیر کړی دی حرام دی نو بیا نر او ښځه دواړه حرام کړه دلیل څه شی لري لکه هغوی به ویلی شي مافی بوتون هذه الانعام خالص نو الله ورته ویلی شي په کومه وجه په کوم دلیل معقول باندې ته دا حلال او حرام بعضو ته حلال وی بعضو ته حرام وی دلیل خو راوښه وکړه نبئونی بعلم ما ته خبر راکوي په دلیل نقلی باندې د پخوانو کتابونو د انبیاونه ځکه علم نه مراد دلیل نقلی دی چې علم هغه حکم ته وایي چې معلوم وي په وحي سره د الله د خوانه دې ته علمي شرعي وایي علم هغه دی چې د الله د خوانه په وحي سره ثابت وي نو دا خو عبادات دی عبادات په عقل سره نه ثابتېږي نقل غواړي عقل په عباداتو کې دخل نه لري نو دا بندگی دا عبادت دی یو شی حلال او حرام ګرځول په عقل سره نه کیږي نو دلیل نقلی په کار دی نبئونی بعلم یو نقلی دلیل راوړی د کتابونو اسمانیونه که مخکینو کتابونو کې چېرته کوم ځای کې وحي د الله د خوانه راغلي یو څه راوړی نبئونی بعلم ان کنتم صادقین که رښتیا یې په دې خپله دعوه کې چې دا حرام دی او دا حلال دی
نو حلال او حرام خو خپل عقل سره نشي کېدی څه دلیل بلري دلیل راوړه څلور خلاصو ومن الابل اثنين ومن البقر اثنين دا معتب دی پاغه ومن الضان اثنين دا انشاءال اندي دارنګ الله پیدا کړی او خانونه دو جوړي نر ته جمل وای او مادي او خزي ته ناقه وای ومن البقر اثنين او دارنګ د بقر نم دوا ذکر او انسا یا په دې کې مستقل نمونه نشته ولور ته وای اے پیغمبره د پاره زجر او توبیخ ا ذکرین منهما دا نارینه په دې دواړو کې د نارینواله نارینه توب د وجنه حرام کړی دی الله یا امیر حسین یا دا ماده او خزی چې دی دا حرام دی د وجد خزی والینا اما اشتملت علی ارحام الانسین یا د دې وجنه حرام دی چې دی وخت یې کړی دی را پاتې شوی دی او را شامل شوی دی پای باندې رحمونه د مادو آیات مقصد دا د الله انکار کوي سخرت کی بدوی باندی چھ دا دزان تحلیل و تحریم کی بری چارو کی پکم دلیلی کے ام کنتم شہداء اذ وصاکم اللہ بهذا دلیل خونشتا دا انبیاء پا کتابنو کی نتاستا اللہ کم دلیل یہ سلاو رولی دا آیا تاسو حاضر ہوئی چھ اللہ تاستا دی حکم کرے رہے چھ داسی کوئی و داسی مکوئی ندا انبیاء سر دلیل شتا نتاستا اللہ سویلی دی فمن ظلم سوق دلوی مشرک و کافر ممن دا شانا افترا علی اللہ کذبا چی دروغ جوڑی پا اللہ باندی پا حلال و حرام کی لکہ سنگا چی عمر ابن لحی ابن قمع خزاعی دغا تحلیلات و تحریمات دا شرک پا عربو کی رایش کرو ام کنتم شہداء تاسو سر دلیل نشتا نلوی ظالم دا شانا سودی چی جوڑی پا اللہ باندی دروغ لیو دل الناس بغیر علم چی خلق پا بیدیلی لا خبرو باندی گمراک بغیر علم نام بی دلیلہ دلیل رو سرنشتا تشی دو دروغ و غصی کی چی بیابا ٹکر راو رسی ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ توفیق دا سمیل آلی نورکی دسی عنادینو کافرانو تام چی دا پا باطل باندی پا عناد کی روان دی امام ابن کثیر وی اول داخل پا دی وعید کیا گا عمر ابن لحی ابن قمع قزاعیو چاغه پارابو کی شرک رایش کو تو اسماعیل علیہ السلام دینی بدل کو اول من سیب السوائب ووصل الوسیلہ وحمل حامی وسیلہ و سائبہ و حامی جوڑ کرو کسی احادث کی ثابت قل لا اجد فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمه الا ان یکون میتتا او دما مسفوحا او لحم خنزیر فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم قل لا أجد فيما أوحي إلي ديك مرد يبا تحريمات تغير الله باندي الدليل دو وحي سرا رسل دليل عقلنا مخ دا خبر ذكرك را كده مشركان دا كارونا نبا عقلي دليل سرا ثابت ديو نبا نقلي سرا نزك ويقول لا أجد دا غین دلائل او غختن شو غلی شو نو چه غلی شو تی مپریده اے نبی ورطا اعلان وکا چه لا اجدو زن پیدا کم فیما اوحی ایلی پا اغا وحی کی چه ما تشویده محرمن محرمن مانا تعامن محرمن فد محزوف دسی تعام چه حرام ویده خوراکونو نالا تائمین پیو خورون کی باندی چه اغا نرویو که زنانوی دسی سنشتا الا ان یکون میتتن مستثنا منقطع مگر چی وی دغا څاروی او د خوراک الا ان یکون ذلک المطعوم دغا طعام وی میتتن مردار خپل مرګ سره مړ وی خدا باندې خوري او دم مسفوح آیا وینې بدلی درګون نه د حلاله کې په وخت کې عربانو با وینا غوا کې جاهلیت کې خوړه دا حرام ده اوس هم باز خلک خوري دا حرام ده او دمن مسوح ازکه ویلا چې هغه ینا او تور دا غیر سره مستثنا کی چې هغه جامی دی ویني دی بیگینه او دارنګي هغه وینا چې دو ورسته د بیدون نه غوخه پوری نه ختی هغه دی کی شامل ده او لحم خنزیر فانه رجس دارنګي غوخه د خنزیر مکمل حرام رازکه چې رجس دی دا پلید دی انه کی زمیر خنزیر تر راځي دی رجس ویل کیږي هغه پلیتې د جخکارا پلیتې نو معلومه شو چې ذات د خنزیر پلید دی اگر که ژوندې مردار شیر پلید
زګه دا خنزیران مخوري بنا دمانو کې خنزیران دغه خنزیران خوري او فسقا نو فرمای فانه رجس دا خوراک د خنزیر چې دا پلیتی دا بنه خوري او فسقا نحل لغیر الله به یا خروج دی د الله د دین نه چې आवाज اوچت شي پاغه باندې د الله د نوم نه علاوه د بل چا دا غي د ذبح په وخت یا دا نظر شي شکرانه شي د بل چا د پاره او فسقا نحل لغیر الله به فسق ولیکي خروج عن الدین د فسق کار دی چې وسړی د الله د نوم نه علاوه د بل چا په نوم باندې دا आवाज په ساری اوچت کی فسق ورته ځکه ویل چې دا په فسق کې ډیر انتهایی او د حد نه تجاوز دی ومن اضطر غیر باغ ولا عاد فان ربک غفور رحیم وچې سړی ضرورت پیدا شو خوراک د دې مردارو ته د دې شانو ته نو څه به کوي هغه مستثنا کوي ومن اضطر چې اضطراری لحاظ سره د مشکل او تکلیف سره مخ شو د مرګ سره مخ شو خوراک ورسره نشته غیر باغین ولا عادین په داسې حال کې چې دا مستر باغی نه دی باغی معنی دا دی چې تجاوز نه کوي د حلال نه حرامو ته یعنی لکه څنګه چې په عادي کې وایي باغی سرکشه ته وایي نو هغه څوک چې هغه په حکومت نه سرکشه اسلامي یا باغی دا دی چې په خپل ملګري تجاوز کوي عموما بغاوت او سرکشي په کې دا ګناهونه پسې سفرې کوي یا عاد متجاوز دی د حد نه زیات اخري یا عادت ګرځیدل دی د څه کس نه دی فقط خپل اولګه ختمول غواړي فإن ربک غفور رحیم بیا غد پاره رستا بخشش کوونګه مهربان دی چې فقط خپل اولګه دفکی او هغه علما وی چې اول به مردار اخري کاغه نه وانه به با وینه مسوحی کاغه نه وینه به د خنزیر غوخه دا غی نه ورسته به دغه نظرانی شکرانی د غیر الله دی ابن کثیر وی بدی آیتونو کی رد دی په مشرکانو باندې تحریماتو کی چی کم دی کړیو او هغه څه چې په سورته مائده کی ذکر شو هغه ټول هغه څه دي چې الله مؤمنانو ته دغه تحلیل او تحریم خودلې چې کوم په قران او سنت سره ثابت هی ما اوحیه کی قران او سنت ته اشاره عبد الله بن عباس بن روایت ابو داود کی نقل لے کان اهل الجاهلیت یاکلون اشیاء و یترکون اشیاء جاهلیت والا چې بس خو خو به خور لو چې سبه نو خو نه به خور نو الله خپل نبی ته کتاب راولی گو حلال او حرام ورته خودل نو چې سه الله حلال کی دی هغه حلال او غنی او چې سه حرام کړی هغه حرام او غنی او د سنه چې چوب شو نو فهو معفون عافدی ابیدات لس ولا اجد فی ما هو الی فيما اوحي اليك من القران والسنه دواړي ځکه بعض شي ان نبی عليه الصلاه والسلام په حدیثو کې حرام شوی دي دا نه چې واځي سره وي چې بس قران کې دي نور نشته بیا غ روایت د مقدام ابن مهدی کړه دې باندې راغله دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وې داسې سود زه پیدا نه کوم چې په خپل تخ باندې تکې ویل یو وای چې بس د الله کتاب دې په دې و پیسې لکو چې سبا کې حلال دی به حلال غنو چې حرام دی به حرام غنو بلکه وانما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم هم بعض تحریمات پیش کړی لکه څنګه چې قران کې الله پیش کړی بل ابو داود روایت دی نبی رسول الله فرمایا لا انی اوتیت الكتاب ومثله معه ما ته قران راکړی شوی د قران سره یو بل وحی دا وحی خفی نو د دې سو پیدا نشي چې وای بس دا قران ونی سي چې سب کې دی هغه باندې عمل وکي لکه منکرین د سنت او دا وای چې سپکی او تاسو مند کړی چې حلال دینو حلال او غنی چې کم پکې حرام دی حرام او غنی دی نه خوانور بس خوري چې شي خوري نه الا لا يحل لكم لحم الحمار الاهلي خبردار د کورنی خره غوخه په تاسو باندې حرام ده جایز نه تاسو لپاره خوراک د هر یو کورنی خره او نه د هر یو خاوند داړو مینه سبع لیوانونه او زی مخلب من الطير د پنجو والا په مرغانو کې او نه لوخته د موحد دا مسائل چې ګوري قران او سنت به دواړه به ګوري یوازې کار نه کی وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظهر وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظهر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما الا ما حمل ظهورهما او الحوايا او ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وانا لصادقون دا جواب دې اعتراض چ ګور تاسو وایو چې وخم حلال دی وازم حلال دی حال دا دی چې
خان خو بازی حرام شیو پا یهودو باندی تاسی سنگ حلال گنی جواب راجی واللذین آدو حرمنا کل لذی ظهور او مون پا یهودیانو باندی حرام کریو آر یو آغا ساروی چی آغا دو بندو نو کانوالاو مانا دا صرف پا یهودیانو باندی حرام شیو دا آغی دو ظلم دو وجنا لگف بی ظلم من اللذین آدو سورت نساء کی ترشیو اللہ وی دا پای باندی ما حرام کریو وعلى الذين هادوا خاص کر په يهوديان باندې حرام كل ذي ظهر هر اغا حيوان چې خاوند دې بن نوک والا معنا خپي یو شانتي خپړه د یو نوک لري لکه اوخ او د غرنګي الی ملی او سوی وغيرها زګدا د زوات الاسفار دي اغا چې مشقوقه ندي منفرجه ندي او هغه چې خپي چاودلی منځ کې لکه د غویانو بزو وغیرہ نو هغه په حرام نو ومن البقر والغنم او په غویانو ګړو بزو کې حرام کړیو مونږه علیهم په يهودو باندې شحوم او ما داغي واز دي دې سرکشی د وجنه الا ما حمل الزور ما مگر هغه ورته جایز وي چې په شا پورې بکم واز دی نه خته وي او الحوایا یا په هغه کلمه د وازو هغه ورته جایز وو معنی پوړه یې موړه یې دا پې بندو د پښتور وو واځې به بندې وي او مختلط به عزم یا ډوکې پورې چې نښتې وه او ته جایز وو ذالک جزیناهم ببغیم وانا لصادقون ذالک د تحریم په دوی باندې د دې بعضو شیانو دا عمومي نه وو بلکې الله وایي دا سزا ورکولو زموږ د خوانه دوی ته ببغیم په سبب د بغاوت مستمر د دوی بغاوت یې کوو د حد نه سرکشي یې کوله لکه مخکې تیر شوو چې انبیاء قتل کول سود یې خوړ د خلکو مالونه یې باطله خوړل او دغرنګې تعویل او تحریف یې د الله په دین کې کوو وانا لصادقون الله وایي زه چې ستیم هغې باندې غوږ ونیسه دا رښتیا خبره ده مونږ په هر خبر کې صادقانی چا باندې دروغ نه تړو نه د بني اسرائیلو غوندې چې هغې وایي چې دا یعقوب علیه السلام حرام کړیو په ځان بلکې الله وایي هر قسمت عام هغې ته حلالو لکه سورت آل عمران کې تیر شو کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل على نفس ټول خوراکونه بنی اسرائیل ته جایز و مگر هغه چې یعقوب علیه السلام په ځان باندې بند کړی دی او مرض د وجنه پرهیز کړو دوی خوخه دی او مریضی د وجنه په هغه بند و نو دی داخلو چې دا بس په مو حرامه ده بیا نه خوړل وان كذبوك فقل ربكم ذو رحمه واسعه ولا يرد باس عن القوم المجرمين کدا یهود او مشرکان ستا خبر نه مانی د دې دلایل نو ورستا ته بس په یو کې تسلی د نبی علی صلوات و سلام ته کدا ستا خبر نه مانی نو صبر وکا او دا ورته وی چې رب تاسو زو رحمت واسعات لوی پراخه مې رب انې خاون دې رحمت پراخه رحمت والا دې ولا يرد باس عن القوم المجرمين در رحمت سره غرا غضبم لري عذابم لري د سخ عذاب والا دې نو واپس کیږي داغه عذاب او جنگ داغه قوم نه چې مجرمان دي سوګي نشي واپس کولې الله باندې سو زور ور نشتا دا ترغیب او ترهیب شو توبه او باسي الله رحم کوي رحم مشتا او کچی ته توبه او نه باسي نو ګر عذاب مشتا دي یی دا عذاب نه یرو کوي سيقول الذين اشركوا لو شاء الله ما اشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم ودیات کې رد دی په دلیل د مشرکانو هغې به ویل مونږ شر ځکه کوو چې زمونږ پلارانو کړی دی او په دې باندې الله هغې ته څه نه دي ویلي نو دا دلیل دی چې الله په دې راضي دی دا د دوی عقیده وه چې کل شین بمشیت الله بس هر شی د الله په مشیت دی نو زمونږ شرک هم د الله په مشیت دی الله په شرک باندې دلیل څنګه نیسي په دې چې الله پرې رضا دی سیقول الذین اشرکوا وای به زر دی په جواب کې مشرکان لو شاء الله کچی تد الله خو خوی نو مون به منی کړی و ما شرک نام به شرک نه وکړی نو معلومه دا شو چې الله مونږ د سن وای الله راضی دی زمونږ په شرک باندې زکه زمونږ نمخ کې زمونږ مشرانو کړی دی هغه ته سن دی ویلی نو دا عدم گرفت او نیونه د الله دلیل پر زاد الله باندې ولا حرمنا من شيء نو بم زام باندې حرام کړی د خپل زانه مونږ چې دا څه کوو په دې کې الله مونږ ته سن وای نو دا دلیل په دې باندې چې دا کار زمونږ جایز دی او صحیح دی دلیل په مشیت د الله چې الله قادر دی هر کار کولی شي.
کدا زمون شرکی خوخ نوی نو مونگ تبی سزارا کرو الزامی جواب کدا لگا کذب اللذین من قبلیم دا شانتی دروغ مخکنو هم ویلی دی و تعلیق دا کپر خپلکی پا مشیت دا اللہ پر عنادن اللہ عذاب ورکر حتی زاقو باسنا چی زمون عذاب ورطا ورسید قل هل عندكم من علم فتخرجوا لنا دا خبری دا سید زان خبری دی لو شاء الله ما اشرکنا بلکی دلیل رو بس قل هل عندكم من علم اشتری دا تاثر کم دلیل وحی وتخرجوا لنا چی تاثر رو بس منتا دا غد دی پلانی کتاب کی لیکلی پلانی کی لیکلی ان تتبعون ان تاثر و ان نسی لظن مگر گمان پسی و ان انتم لا تخرسون او نیستی تاسو مگر در زانه اٹکل کوی تخرسون در تکزیبون پا مانا دروغوی وی در زانه لگیستی او دا دلیل ستاسو باطل لی صورت انعام کم او دارنگی نور و صورتون کم داسشتا سیقول الذین اشرکو لو شاء اللہ ما اشرکنا ولا آباؤنا دارنگی صورت نحل کی قال الذین اشرکو لو شاء اللہ ما عبدنا من دونی من شئی نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونی من شئی كذلك فعل الذين من قبلهم فعل على الرسول الا البلاغ المبين مخكنوم دا دلائل نیول دلیل په گناه باندې تقدیر نیول چې الله خو خنوي یبدی کې د علماء غن قوال په گناه باندې په تقدیر حواله نشي کولای جماعت تقدیر کې لیکلی و زکه چې څوک د تقدیر نه خبر تقدیر الله ځان سره ساتلی یبدی باب کې شیخ الاسلام ابن تیمیه په خپل کتاب طریق الهجرتین کې دیر اوگود باز کرده مسئله ده تقدیر که او غیب تفصیلی ذکر کرده او ده غرنگی شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه او رده کرده پا دی باب که پا قدر یو ابلیسی یو مشرکی یو بانده چه اغیب استدلال نیسی پا خپل کپر و شرکی پا تقدیر بانده چه بس اللہ پا تقدیر کلی کلی چه مون با شرکو نا دی بان استدلال نیشی نیول کرده زکا چه انسان ده دینا نده خبر چه تا تی خیر لی کرده که شر لی کرده او به فرق ده په قضا او په قدر کې او به دارنګي په مشیت د الله کې او پر رضا کې مشیت نه بغیر نه کې او بعضی کارون باندې الله خوشحالي او په بعض باندې الله نه خوشحالي دا عقیدی تفصیلی مسله ده شیخ الاسلام ابن تیمیه حقیقت الاحتجاج بالقضاء والقدر په دې موضوع باندې په بعضی فتاوی کې ایګم تفصیل لیکلی چې په تقدیر باندې استدلال په کفر دانه صحیح کې یا پا گناہ کی یا پا بل جرم کی بس تقدیر کی لکر شوئے زکا چی انسان پا دین رے پوئی تقدیر خو پٹ دے کن او دا خیر و شر ذکر شوئے دے بھائی باندی آثار مرتب شوئی استدلال ممکن ندے پی قل هلم شهداءکم الذین یشهدون ان اللہ حرم هذا اس پا دی کی طلب دے دین دا دلیل شواہدانو دا گواہانو قل هلم شهداءکم دویر او غواری حاضر که اشتاسو دا پارا گواهی که اونکی چه گواهی وکی جه ان اللہ حرم هازا چه اللہ دا تاسو سببوی دا حرام کردی شهدا مانا دو دی اغا مددگاران و شیاطین ایتی ویلیو چه دا حرام که وی و این شهیدو والله مومنانو تا وی کد اغی گواهی ولکی اغو کافران دی فلا تشهد ماهم اللہ خبال نبی تا وی دا خبر او سرم مانا تصدیقی ما کوا ولا تتبعوا الذين كذبوا بآياتنا بدليل خبر وبسمزد اغه دروغون شي زمون غاتون دروغ نسبت کوي والذين لا يؤمنون بالآخرة اغه سان شي ایمان په آخرت نه لري اغه سم مغرزا وهم بربهم يعدلون درب سره نو شریکي مشرکان دغه خلکو خبره ممنه او مور پسې غرزا قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وددي سره بیان کئی داغی تحریمات الہیو او دا دیا ایتنا با آخر پوری درین بابی دا دیا ایسی او پا دیا کی ذکر دا شپکو حرام و شعانو چی اللہ حرام کری او پینز حکمنا او دلیل نقلی او ترغیب قرآن کریم تا پارا دا دعو زرونو دا دی قل تعالو اویو و دی خلکو تا او آیا راشی تعالو راشی مانا متوجه شی اتلو ما حرم ربکم علیکم زو پتاسو بیانو ما آغا چی اللہ حرام کردی پتاسو باندی بیا پا دی کی چکم پینزو شعان ذکر دی اوامر ذکر شوی مانا دا غینا خلاب کول حرام دی آغا سی شی دی اللہ تو شرکو بی شیام یو شرک دا اللہ سرم جوڑا وی
شریک الله حرام کړی دی. وبالوالدین احسانا، د مور و پلار نافرمانی مو کوی، هغې سره احسان کوه. ولا تقتلوا اولادکم من املاق، بچی مو وژنئ د فقر د وجې نه. نحن نرزقکم ویاهم، موږ تاسو ته رزق درکوو هغوی ته هم. ولا تقربوا الفواحش، بې حیایي کارونه مه کوئ. ما ظهر منها وما بطن، کوم چې ښکاره دي یا پټ دي. ولا تقربوا الفواحش، لکه سورت اسراء کې ولا تقربوا الزنا، مه نږدې کېږئ منع هغه ځایونو ته چې هغه سبب د فواحشو کېږي. ولا تفعلوا نه دی ویلی، ولا تزنوا نه دی ویلی، بلکې هغه ځای ته مه نږدې کېږئ، اسباب مه لټوه. ما ظهر منها وما بطن، ښکاره او پټ، ښکاره او پټ مانا د خلکو په مخ کې او پټ. یو بې حیایي ښکاره یي هر چا مخکې کوي، پې شرمېږي نه. او بل هغه چې هغه پټوي، نو دواړو نه لامنی. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، هغه نفس مه وژنئ چې الله یې وجل حرام کړي دي بې ګناه، مګر دا چې یو جرم وکړي او په هغې کې شریعت د هغه مرګ جایز کړی، چې هغه قصاص دی او رجم دی او ارتداد. ذالکم وصاکم به لعلکم تعقلون، په دې باندې الله کلک وصیت کړي دي دپاره چې عقل نه کار واخلئ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. معجزة طول جهان تهر منكر تئبتلا دادن عن عسل خفر أبكي شمشلا فخوا، معجزه د ټول جهان ته هر منکر ته ابتلا ددنګ نعسر خبره پکې شویلا پخوا، ددنګ نعسر خبره پکې شویلا پخوا.